Poçanki de livestock me hekimi le khwa de field de ehtimam shwe de chbe ki sarvot de bimarun de hifazat tike le goli shibri tafsil da ayub betani pade report ke Makma livestock la khwa te ravraz gomali sima ki fieldi ehtimam shwe wo che maqsadi be zabana zanawro ta hifazati tike lagawal aw vaccine warka walwo Padaga field day ki zilai director Dr. Nur Sultan Pashamul, veterinary doctorano livestock staff, aw da simi zamindaro pa ganshmir ki gadun kadaiwo. Pade moka Dr. Nur Sultan nastu zamindaro ta da zanawro pa waqt tiko aw vaccine pa ada tafsili khabare wakri. اوی ویل چې دغه رنګا پروګرامونه به وخت په وخت دوام لري نن په ګومل بازار کې موږ یو فیلډ ارینج کړ او دا فیلډ به ان شاء الله موږ ټوټل ډیسټریکټ ټانکی کو او موږ به ان شاء الله دا کوشش چې فارمر ډور ټو ډور سپورټ کو فیلډ په مقاله سٹاک سٹاف خطرناکو بیمارو مخنیوي لپاره سرویو ته ټیکی او ویکسین ورکړه او په زمیندارو کې مفت دوايانې تقسیم کړي چې پر زمیندارو لایسټاک شکریا ادا کړه په شپږو میاشتو کې په دایته په کار ده چې موږ ته دا دغه کوي موږ ته هیڅ پته نه لګیږي چې دای چې بیماری دی اوس دای ته موږ مالونه وشکاره کړه د بیمارو هر شي پته راکړه دای د کور ودان سي موږ ته ویکسین راکړه دوایګانې راکړې چمړې دوی د ناس دوی هر شای راکړو خلکو بالکل جی نور نو کری مو کری استانه بس دغه مالداری دا دغه مالداری گزاره دا بیا لکه موږ غریب خلک د جی دا دوی غانی په پیسو نسی ورته کوله خدا دې موږ خوش قسمت خوش قسمتي دا چې موږ ته دی رااله او دا دغه فری کیمپ سره راوړه فری دوی غانی راکړې ور سره مثال موږ خلکو مالداری راوستي والی اسپیټال ته ټولو ته ویکسینې ولګې دي او ور سره چا غواګانی ټیسټ کوله هغه غواګانی ټیسټ کړې د دوی موږ ډیر ډیر شکریا ادا کوو د دې ویچ ټانکو لس نن هم په دغه یوشتمه صدۍ کې کار روزګار لپاره نه کارخانه لري او نه فیکټریانی چې لامل یې زیاتره خل غریبان دي او په دغه مالداري د کور خرڅ خوراک پوره کوي نو په داسې حال کې ماکمل سٹاک له خوا لري پروتو سیم زمیندارو ته مفت ویکسین او دوایانې ورکول د ستاینې وړ ده ایوب بیټنای مشرق ټی وی ټانک